کېږي د جورابه راخنم ستا به د خوله کې واچوم. جورابه را له خولې کې څه را کې والي څه چالو چپ شخ دې غار کا نه کا پوي شو خدای دا تا خلک دې غرق، وګه خدای ما ولې غرق، خدای تا غرق. ما نه شیرزاده ورله مړه دارا لټول میک اپ شیرزاده وران کې دا شی چراله لا کې ټول می تک تور کی خا ذاتي سوق فالو بيك راكي يا غاتا بوزا مال باندې اخلم فالو بيك وركم ما نن شير زات ته فالو بيك راك دم را ډېر کسانو ته فالو بيك وکو کنه چې صدر ته وایم. او تا خو تومره کسان پالو کړی دي لز زر کسان دي پالو کړل ټول دي مننه شیرزاده یو جهان مننه ټول دي 32 پالور دي پالو کړی دي ما دومره کسان پالو کړل پوچې څوک څوک راځي هغه فالو بیک ورته ورکړې دي ما سا... نه ته دا څوکړګیر نه چې شي غواړې چار وخت اوس نه استه تا پرګیره څوک تا تا پرګیرې نه خدای دې غا کار څوکړګیرې ډبل ټیپ کا وای مړ ته 4000 کسان نه استه ست ډبل ټیپ نه کوي ها ډبل ټیپ اوکے عامر ثانک یو ډبل ټیپ اوکے ګایز ډبل ټیپ ډبل ټیپ اوبې ایسے بھی سب کو فالو بیک نہیں دے سکتی تھوڑا سپورٹ کرو پھر فالو بیک ملے گا نا ما وته یو ګل ور وښتو ډاره کې په ما خو پالو کایز ما خو د زړه سار دی فالو بیک ور کوم خو چې لک سینډینګ خو کې کنه لک سپورټ خو کې بیخې ما نه نه شر زاده ما نه نه ای سم نه کې ګب اس فالو ور کوم خاصه په دې تاندې دې مړ نن شیرزاد ولي کچ ورګه غټ لیټ کې نه ګې موږ ټم بس به په دلته شیرزاد خان ولي ک خورې یا خور بچیا تلاش تھینک یو اپ کن دا سپورٹ اوکے نو فالو کوم کنا اسی خبر اور سندل تز ما پتی سترگ کیو گورا مینا پکشتا کنا تا دا کھڑے سترگ تالیشا تالیشا والے دا سی جے دی بدا تا کرے چ تالیشا نہ کنا مینا با پکی کنا تو گورا پکی تا تا بد مینی رگ معلوم ہے زو پینا پوئے گا حبیب ابیبا تو غوتل ته دی چو ابیبا ابیبا تا غوز دل ته چونه لگا ولا ول تا غ خو څنګه وختي ابی بو جس ما نا ما نا لی پوښ نا وی بند زنا پوي گما ابیبا ها شکیلا شکیلا خپل کسان ته وچ را د شما د فالو کی بیا د تا طرف ته واپس لاړ شي کومرا د مر دومره راشي چې ما فالو کی مې د واپس تا لاړ فالو یې کای کنه فالو دی کی فالو یې کی زړګو ټول 4000 کسان ما سدل تکین استل تاله چې دا 4000 در شي زه بدل ته ټیپر خرچو نه نه ځکه ما فالو کې به دا واپس لاړ شي خ خ خ ولای ګوره غټ گیفت پکې ولای خ گیم چې په غټ لید غټای پالو یې کای زړګو ور واولې پالو یې کای څنګه دې پالو کې په دا سر سر یو و چې پالو شي نو ځان مې فالو کې به واپس خیر ده دا آی ډی ته لاړ شو اور زما نه ما نه ټیپ خو کو آئی ڈی بدل اس تر کمړې ما ستوالا کا آئی ڈی دا کما دا پشتارا س په ایمان در کوم دلا دوالا کا دوالا کا پالوري دی او 2 ملیون لایک دی ما سره پنځلا کا هشت دا ما س خوم د سی 1 ملیون اغشت 1 ملیون پالوري دی تلاش مننه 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 تلاش دې خو راوول تلاش و تلاش کوم درو تلاش تاسو خو مې درواړو کنه ثانک یو کا ځکه خلکو ته وای چې فالو مې کی کنه راز شي بیا تا واپس ولارد شي یاره پکه مې خولې وته وم خوله خو مې وته ستړې شو چې ور واخته پاله ور واړه پاله یې کوي نو لا کومې نشانه وای کنه چې څنګه مې نشانه هغه نو سپورټ غواړي نو هغه سي مې نشانه داسي وای ورته په مې نه وته یم ورې غوته مړه دا لګ پاله کوي بس یار څه سندل چې څوک دراوړې تر پالو کوي دې کار عمران خان پالو یې کړې عمران خان زما عمران خان دا کنه نو نو نه پالو یې کنو ته نه چې اخري ولې ورجې ده نه اخري خو پالو یې کا بس ځان زه ګر ګرځا واجب کې کنه اپ کنه داز ور کا دړوله ها ثانک یو مستر الین یس زما د خپل ولې خوګي ګزړګا زه خو ته خپل ونس پنه لیکړم بیماری بیمار تا باندې بیماری لګیدل د چنجیتا کې چنجی شوی دی
ماړی ته اوس هماغه چنجو پسې لګېدلې. چنجې خو چې خر مړ شي په هغه کېم کېږي نو نو ته زه خو مړی ژوندی یم، څنګه مړی یم؟ تپوس دا نه کوم چې مړی که ژوندی یې. نو څنګه وچ سر خو تا نیولې لکه دغه ماته چې مړی؟ تلاش مننه مستر الین، ثانک یو عمران خان مننه، مننه. وعلیکم السلام منصور ثانک یو، ډبل ټیپ کوي مړه، دلته ایوری ون ډبل ثانک ټیپ یو کوي. سو مچ فور 48 او 2000 سپورٹنگ مي، ایوری کسان ون ناست ثانک یو سو د مچ فور میرات د سپورٹنگ مي، زوی. لو يو اول. ها او دقه سي ورشته کوي. مننه سندل. يس سوکشتا وای کنه سوکشتا څوک سوکشتا نشته، څوک موږ سوکشتا سر خوړلې ده پوښ کینګ سان استه تلاش تا کینګ خو ته سان ګلونو باندې مړ کړو، والا لا شرزاده. تلاش تا خو ته مننه ګلونو یو باندې جهان مړ من کړو. هغه ډای کې ودل بیا څوک را لای وس دې کې ګرځا کچکول ګرځا و څوک دل درزم نه پیجنې دمنه ول مې نه پیژنې، څنګه دې پیجنې دا ایډي و تا ایډي دې غټ ایډي و چل دې میرا تا نو کوله آی ډی مې کا غټه او کس سې شوا جو هم سندل فټک کنه. او هغه خو یې دا سر دې د مانه نظرګه دا سر دې سور کړه کچ چال دې کړه ما په شان دې نه کړی دې ور کړی مانه نه زه نو کروز نه ور کوم، نو چی شه ورکه ایس دې شه نه دا ور کوم، سر ته له پکې نو کروز ور کای. یار زه پکې نه کړی دې نه ور کوم سر له نه کړی دې ور کوم خدای دې خکا او کنه زما سر خو سپین شوی دی ټول یاره ما کار دا څه شی دی رانه جوړ کو سم باګی قسم دی دې رانه داسې جوړ کو مینوال دي، ها دا ټول داسې مینوال دي، زه وایم چې دا ډېر ښه کسان دي، دا ټول چې څومره هم دلته کسان دي دا څه ډېر چاله و مینوال دي، ډېر مینوال دي، څنګه بس ډېر مینوال دي. تو ډبل چې زما ټیپ خبره کوي وکتله دا ډېر مینوال کسان دي. نه اوسې پالو کړی آو ډېر ډېر ښه کسان دي. نو دا مالانګه ده سا دا ملنګ چې د سګر زی زتا ته هم پارا سره نه جوړ کا بس دې څنګه ته می ګرځوان او ته می نه ګرځې ته مو جمال بھائی ملنګ سره مز بوله لاس زره نه اوس دی روز مړی دوه لاس روزی زره ما کو حالا نمرا روزی ما والا. نو واز د تزان و خیمه بدیا ویلکم بدیا، آزان و خیزا و خیا څه شي ځان د تو خیمه توای نو چی زان در تو خیما در تول چو خیا. بس مرګرو ور واوړې یو غټ ګپټو ته ولې زورو نه چې پورته ګوره وته زتا والا بوزا او سوګر چې تاسو رسوم نه مینا کوي خاله. ها تا سر دې پټ کړه چې نه چې سر کې دې کرے روزي اذان دې ما وا پټا ما اواز بند کپی اواز دې ما باندې کو سر دې پټکا خدای دې خکا وس بده خکر روزي غرق پم کی تو بټا ورچا چون کنا آ واو لو پټا وا چوا ما دې میک بن کړه دې خا دلتا زانونو ټیم نه د خو سار ټیم دې چرت دې ستا مینوال چرت دې تا هغه ته ول چې دلته سینګو چرت لاړو. درزی درزی ورګه دا غړای والا درړو غړای والا لاړ شالته یو گیفت ولا درزی درزی اوس به درواوړی کنه یار ته اوس دومره زر په تاو تا بای بنه دغه ټک ټک وت مننه آلته ورواوړی یو کس یو ورواوړی بس یو گیفت رو ته گیټ د کس شاده او ته ولې یو بس به تیرا واوړی ای ولی خوب دره لکه څه داړې د مګي په شانتي ویتی ویتی کې شیرزاد نه دروړی شیرزاد وای زه نه وراوړم بس گیفت دې تا ویشتو کور دا غم زما مرګره ده د سنه چې وس بره ده باندې مرا نام لکی چې دا استا مرګره ده مانا نه اذان دې زړګو ال تا اذان دې دلته خطور شپه د سپی مرا لګه خدای دې خکا مکا مکا احمد دې خورا وړه احمد احمد علی ودی یار
راشه کته او دیګ احمد وته جگل شو بس ته احمده بس ته بس پالو بیک ورک ولا سندل دا به د پکار شي هغه ځای کې به د پکار شي چې څوک دله اوبه نه درکوي پوه شوې مننه زه خپل لایف کوم زړګو دلته سعودي عرب کې اذان څه کوي چې ساری ټیم دی چا خبره مننه زړګو ډبل ټیپ کوئ دغسې د نر بچی استئ سپی مر آلے گا خدای دے غرق نہ کا دے 5100 کا 300 کا سان ناس دے تپ کے سپی مر آلے گا مانا تپا تا نشتا چشائے چرزاد مانا نظر گا لا دے باد لارا شرزاد زما واز خود ارزی کا نا وہ کہہ رہا تا وہ لی کئی آلا گیم دا نا گا و نا گا ٹھی گیم دا نا و نا گا ٹھی احمد هوټل ته ناست دی آی وا چې ګیم د نو نه ګټي مننه شیرزاده یو جهان مننه احمد ری واوړه دی خو راوړه احمد مننه شیرزاده احمد راوختو ته دی خو یو ګټ وله چې راوختلې کني راوختلې هاي والله چې دا غزه کې اذان دی ښه ترکی کو ترک اوس ما ته سپی مه رالیږه که نه خدای دې غر کا پیزا څه شولې په دا سړی ور ودانګه اذانونه هم کېږي هسې بیا راباندې بکواس کوي پوه شو مننه یاره دې کې خو ساټی میراته نه ډبلېږي هغه کې ډېره غټه مزه وي لکیره ختمه کړي کلمې په ځان چوف کړه داسې نه چې څلور خپو شی د نه جوړ شي کلمې په ځان چوف کړه داسې نه چې څلور خپو شی د نه جوړ شي په ما یې مه چوف کوه زه هسې دا صحیح یمه پوه شوې مننه زما هوا ستاسو لا درځي زړګو او کې غولي کوي وګه دا ځان دی والله دا غزه ځان ډیر وګدي او هغه د نیمه ګنټه ټیم په کې ما تر وخت کنه وره دا زړګا څه خلای کیم اذان وہ شو جان کہہ رہی ہوں سوری جان نکل گیا میرے منہ سے سپورٹ کر دوستو خبر اور مال کلیمی ملے وی جان دل اسن او کو زو خپ او خساو دا کشان دی لک دمار کلیمی مال پسان بندے چوف کا دس نہ چلو رخ پر شاید نہ جو ہاں ابھی تک سپیڈ چیلنج نہیں آیا میرا ایک بھی نہیں آیا فول مار دے رہا نہیں آتا ہے یار پتہ نہیں کیا ہے جار لک دمار کنا مننه محمد زبا ورګت محمد زبا تا تو کم صبر وکا ها سمرا خاسته ای مړه کم زې کوټ ی کنه ها د کوټ مولای کوټ مولای مولای په بلا ولا څه کې زړه درته وتخ نه دوه واده تک څه او کنه سهلات دی حالات والله بتر دي سندل شکر دوپټه سره خیستا وختو سره خیستا کانټو سره خیستا مخ سره خیستا ځان سره ما ما محمد مانا نظرګه محمد الا بل پړنګ دلاره ل ډیر زور پړنګ دلاره پاسې دو ود پړنګ دے دا ود پړنګ دے احمد د محمد احمد دی احمد او احمد دے محمد نه دے رښتې محمد خو تعالی د روخت دی او لاړ او تختی دو لکه بلې کوڅې باندې لاړ او زما دی کنه هغه زمونږ دوړو فرند دی کنه از ما پرند دے پرند را نه تخت او غریب سړی م پوښ ولې زه غریب سړی یم هغه زمې ملدار ادا او زه غریب او زه غریب قزا یم میړه م ملدار ادا او تیرې ته غریب قزا شو ولا ټول سعودي عرب باندې ځان څو وړای ورته غریب شنو بیا ټول ټرکونه به ځان سره وړلی وي
زه په په کم ټرک کې باندې څه ناست شي یې. کوم؟ ټرک کې خو زه ناست یم الریډي. نو زه په کم ځای کې ناست یم. مانا نه چا چالو ژو پیشو دې رہی خو کته بس زه درته وایم چې زه غریب ښځه یم، مېړه مې مالدار دی. کم دې میړه دې دا ما ته وخه زی په چرایز د لغوله ما والله تا ته وایم خا خا بیا خو ځان نه ولا بال کبل څوک دې हाँ, तुम मेरा मेड़ा होगे, तुम्हें लगता है ऐसा? हाँ, तुम पागल हो गए हो यार। अली जार कसम का दादी मखवादा तुम्हें लगजमा अखमादा शुरू करे मना लगजुलम मत अखमादा करे मना मखराबे के जी है अलग मत करो अखमाद मना मत बंदे करो नन जुलमना संगरा मत करो नाजिल शो मसरा। संगा जलम दसा को मोले तो माँ पगरगुई इष्टले कच्चे चीज जलम दसा को माले द कंटे शायद कदर तखयम ये तो दे कंटू ना खलारेगी कना खलारेगी खुदा दिखा का چاته مو سره خپل پښتو ویل نه یت، د کوټ ولا پښتو ویل نه یای. نو زه د کوارټ وایم پښتو دا نو څه کوم سره انګلیش خو نه وایم نه تم کوټ کوټ ولی پښتو بولو میرا سات. نو کوارټ والے پښتو تو نور څنګه یې والے دا غي خپې شوی کڅ وای خزه با درې پیری وای محمد زنده باد وعلیکم احمد السلام. احمد زندہ باد، احمد زندہ باد، احمد زندہ باد، احمد زندہ باد، احمد زندہ باد. جار جار لکه د ما اسی خبره اور سندل وای خپي می کار نه کوي دا والي خدای والي دي یاره تا کې بيخي چينجو وچی شوي شوی دي. وعلیکم السلام. ماړه ته د چنجو نه قلاره شه په چنجو کې څه شي کوي ته چنجي ده وعلیکم که کاته السلام. شوی وعلیکم چنجي ده السلام. د دې نه وعلیکم قلاره شه او السلام. کنه تا کې چينجو شوي دي، چينجو علاج وکا چنجي په کم ځای کې شوی چې دوستا. اغيله فول مارو اغيله فول علاج سپیڈ وکړه چیلنج آئے گا، فول مارو سپیڈ چیلنج آئے گا. سپیډ چیلنج سر خوړل دلته مال نه راضی وو نو تعالی بچ شه راشي نو چې ګلو نو ولي نو راضی بکنا. اے دستانه نو ما فالو کی، زب تاسو فالو بیک در کو ما فالو کی، به به ان پالو کې نان فالو کوم نه بس فالو کوم. یاره دا کار تا کې خدای چن پالو کې سړی نه دا ولی تا پرید دا موبایل سر خوړل نو موږ دلته کپ لرا شو ته اکاؤنٹ موبایل ہو جی ټپ جس لے کی لیمٹ ہو. مانا نا زڑکو ڈبل ٹیپ کا مانا ڈبل ٹیپ کا وہی ساڑی دلتا 5000 کا سان ناس تستے ڈبل ٹیپ نا ٹسا وائی بہتری غلام ہو جو پکرا رات والا کے جس ڈبل کی ٹیپ ہم لائف کا میں وائی مانا نا دا اپنے خاصی پاس ہوئی ایسی ترزا کوئی وائی ای میل رکھو، ایسا کوئی فون نمبر رکھو جو پہلے آپ نے فیس بک میں نہ ڈالا ہو نہ ہی ٹک ٹاک میں ڈالا ہو. میں اس نمبر پہ پھر ایکٹیو کر کے دیتی ہوں آپ کو آئی ڈی. اچھا او تیری دا چوک دے ایک تو گائیڈی دے نہ پیمنٹ آئی تختہ کہ نہیں کڑی آئی. آئی ڈی دے نہ تختہ کڑی دا آو نو چلا تا دس شرطو نہ لگے چا آئی ڈی نہ اخلاص اکڑی بس دا او گرا کا نام زے اخلاص دا مڑا دا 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 سکی گی مڑا دا تا پ ڈبل ٹیپ باندے گنڈے. رفیق تھینک یو، ما تا کو ڈبل ٹیپ کی تھینک یو گلا بھائی کو آتے چا ہیں. گھٹ گفٹ نہ دے راو اسٹلے سندل دا شکل توایا چیو نسوار دا ٹکی نثار مننه. نوین خا دا مننه. آئی ڈی دی ولا آئی ڈی دی ولا اوس په خا ور کړه اوس ورنه واخلم واپس. بیرته تر علی درو وایه مړه آی ډی ما سره دی. زه چل آی ډی ورکوم، ماळे والله چې ته څومره زه پاتا چل آی نشته ډی چې ورکوم. آئی ڈی بس ته بلا کېږي کبل اور دا اور نو دا ته محنت خل دی 7 سال میں محنت کر دی آئی پاس بنا تخت دے مبو چا پاس تا سو خود عمرہ محنت نہیں کرے سمرا ما کر دی. دا گرین کارت تے مالا را او شو کو کنا دا گرین شانتی اگر سٹیکر پہ چلے دا تے مالا پہ دے اڈے اور ہوتا پکن ہاں میں نے میسج کیا، میسج دیکھیں. ہا کم گریٹ کارڈ ا گرین شانتی سٹیکر پہ چرا غل استا دے اڈے دا تے مالا را او شو کو زما پہ دے اڈے ہوتا پا والے او تخت کم والے ادے سچ چل والے کی گی دا ٹیک دا ټیک چې پیرا شي چې چالو سکی ته ماله یو خو سر خوړلې به په چې شي کې چې خو هي به شي بس به ناشته زمنګ دې کو ناټي خو کړه په سیټ باندې وچ کلا کی پوش یو خو ته ماته یو مینټ هم نه راغی.
نو ما سات لائف لرا زی درس کی گڑے گا نو زبتا لا अच्छा میرا پورو ऑनलाइन کی है ना, چکی मैं आपको एक अकाउंट भेज रही हूँ, उसमें 10,000 ना 10,000 ही, मैं आपको एक अकाउंट भेज रही हूँ, आप उसमें पैसे सेंड कर देना, ठीक है? ओ तेरी अच्छा ऑनलाइन है ना, मैं आपको एक अकाउंट भेज रही हूँ, आप उसमें पैसे सेंड कर देना। चोक दला पैसे रा लेगी कच्चा दुम रखा सुखने दे। हाँ दोस्तानों, डबल टैप ओके, लाइव शेयर के। डबल टैप वो के लाइफ ऑफ शेयर कई मन ना जड़गो ज खानदम खान द जड़गा खबर और असंदल जी बोले तप ताजमा पजाड़े खबर सोच कड़ा दे जस्ता बद जाड़े खबर सोचने को ना ता पोस्ता नवे खबर बांधे सोच को दास यू का जेदा कसान तो उच लग राशि मादा फालो की बिया तथा पर वापस लाड़शी। नो दसे खुदे ना पालो के चित तजमा पे खबर बने सोच न के मारा वेलकम वेलकम बैक। ए यो गेम को मावा देऊ गटा कना तलाशा, यो गेम खुरा ना उगटा। तलाशा दल था प्रांगान नास्ते जान बखमीरा के गोरे माړه اوسه چې هغه سره خبره کوم، نو ته ولې ور سره خبره کوي؟ ته خو ځان ساده وای، دا ساده کسان خو داسې خبره نه کوي. نو ما هو ته څه ویلي ما خو ته ویلي چې تلاشه دلته هم ګوره پړانګان نو ناست ستا خیال څه کوه کار چې دي؟ بیا ستا غټ ورته تل لیډ ورته نه زه ما يم داسې. غټ لیډ بیا راکې شیر و ته رغوله بیا ثانك يو حيات، غټلي د نوټه هم ډبل ټیپ باندې وړلې ده، ما سره ډبل ټیپ دومره وشي نو وګوره. ډبل ټیپ باندې نه دلته ګفټینګ پکې کیږي ډبل ټیپ هم پکې کیږي خو ګفټینګ هم پکې کیږي तलाशा मुझे तुम तलाश करोगे एक दिन, देखना। स्पीमर आ लेगा मणा खुदा दे घर का तबीयत चाला इतना रा ब्लैक ना रा कोला उकड़ा जी तो स्पीर आ लेगे तो और गच जदे बे और ज़दुस्तान खाता नमा कम फालो की, दुस्तान नमा फालो की, फालो की नज़र ब्लैक तेरे ता ज़र दे और फालो। वख जो शाबाश, स्पीर मैं आ तो वना सोच लेगे रही हूँ गने बे फालो द की। ब्लैक को खा मना ना जड़ गोड़ा डबल टैप का वही दागा से माता को 1 मिलियन डबल टैप उस ओपन लेस मिनट आके परुण माँ वाला 5 मिलियन, वो 5 मिलियन 500 मिलियन ना माय अकाउंट नॉट वर्किंग, इफ नॉट आई सेंड यू नाइन। व्हाट माना ना व्हाट जार व्हाट जार आला रहीम सदीकी पके गोल राविष्टो व्हाट माना तलाश, ना आई डिड नॉट अंडरस्टैंड। वाली वाला सर दी सुरकड़ है बस कसम देना क्रीजी दी लगा वोली दी बस कसम बुदाई में तो श्री खुदा में दमड़ा की चुमा रंग वर कड़ी भी बस। नु चला दा बे दसे द खार द लकाई पशान दी काउ सही दे रुष्टे था को काट कड़ी हाँ दीखते मैं कटकड़ी हम भी, और जमा रंग दहा सीधा मुंग खो पख्तना खलो, पख्तनों को रंग दहा सी भी कहना दा। माड़े दो मरा ना क्रेजी दे पे ता पहले चंग द रंग द से दस पी खुदा से मरा भी ले गए वशनर कोई मोहन मान से द दस बने खबर ही कही, शोरो को म गोरे खुदा दे खर का पी मरा खुदा ले दी गा वशनर मरा खुदा मोहन। दे चूक में वो जो बच्चा वो शर्मेगा मनो जो खुसाड़े है मा जो खो घट सड़ा है मा जो मुझ कम टेम के शर्मेदा मा गा ठेस बा तेर दे یا خو تلاش سوای کنه او ز پوینه شو مت سوال تو چې ما ورګه دلته فالو دی کی نو کمنټ ز بتا سو ریپلای در کوم، چې څوک ما فالو کوي هغه ز ریپلای ور کوم. کمنټ کې یو ګيري والا د سپيرا ولې ګل مړه ته د تو ګوره خدای دې غرق نا شي چیک غرق مای شي بینک کارت، تبو پتا نشته څه آی شي نو آی نو تبا واټس مړ یې پرابلم. ګيري ته دی تلاش ګوره والا ته دی ګوره نیو به آی ڈی خلک کوئی بناو ګيره سیا، بدنامه ده پوش ګيره نو ستاسو آی په ڈی شانتي جوړه کنه، نو آی کوڅډابو ڈی بدنامه کمان کړی کمان ده نو کنه راشه مانه بیا نه کی نادانه ورکم په ور سور شه پوه شو چې یو دنه سپیرا ون لیږي او آی بیخی اسی بلاک ورکم کا ختم ای کا نیو آی ڈی بناو اوسه آو هلا د غړای والا دلته ته ما ته یو گیفت ولا ماړه دا پاس ناشته څه دی 223 گیفتونه دی کړي خمرګره مې خو نامه درانه یې را شوې ده 19 19 99 ده کچې شه 2 مليون لايك دي دي غټ گیفت پکې اور لړه کچې دا سندل درته نامه والی نه سندل رښتې पता है क्या, ये मेरे पास मैसेज पैकेज नहीं होता ना, और ये दो तीन मैसेज होते हैं फिर खत्म हो जाते प्रेदे हैं, मन बैलेंस आदा खत्म ना हो जाते हैं। पिसवारे का डायरेक्ट चीज पिचो करा लेगी हेलो, मैं बोल रही हूँ कि मेरे पास मैसेज पैकेज इतना नहीं होता, ये खत्म हो जाते हैं, अगर दो मैसेज करूँ फिर मैसेज और नहीं जाते।
ورې کا دا 2 نیم پال ورو والا بلاک ته غورځو نه دا نه واپس مرو بس بلاک ته لړا کا 2 نیم پال ورو زا والا چې دا ډېره بلاک مننه ډېره مننه ما خیال کې کریم افغان زما کریم افغان ډېره مننه افغانستان نه چې څوک هم راځي زه ډېره خوشاله هم ځکه چې آی لاف ثانک یو افغان رشیا رشیا ثانک یو ها نادانه کسان مو پرې ده کنه ته خو مونږ یک ډاکټر یې اورېږه چې زه دام بلاک کم ستا د خور هغه Thank you, Naveed. آج و کم تي دوستو لیډ بڑھاؤ پلیز دوستو لیډ بڑھاؤ کسان ډېر بلاک کوم یار دراست نه خو ما پوښ نادانه چې ته غیب شولې نادانه چې کم سړی سپیرا لګی دا بلاک کوا کنه بلاک کوي چې به زه بلاک کم زه ګوره رو با سم نه بلاک مننه مننه زرګیه مننه مننه نوید افغان خبر مننه سلام در ته کوم پیزا پیزا کم ده نو ته خو ناست او څوک نه بلاک کړه لاندې وګوره چې سپیرا لګل عمران خان تاسو چې لګولې ما فالو کې ډبل ټیپ وکړه فالو مې کې